بسم الله الرحمن الرحيم. ګرانو محصلینو او محصلاتو، زمونږ د نن ورځې آنلاین لیکچر په ډیسینډینګ اورټا یا په توراسیک اورټا باندې ده. توراسیک اورټا یا ډیسینډینګ اورټا دواړه په یو معنا ده. مونږ په تیرو لیکچرو کې یا اورټا د برخو په رابطه باندې تفصیلي خبره کړې وه، او ویلي مو چې اورټا درې عمده برخې لري. یوه برخه د اورټا اسندینګ برخه ده، بله برخه د اورټا د اورټیک آرچ برخه ده، او درېیمه برخه عبارت ده له ډیسینډینګ اورټا څخه یا توراسیک اورټا څخه. د اسندینګ اورټا سیر او د هغې شعبات او د شعباتو په واسطه باندې چې کومې برخې سپلای کېږي په هغې باندې هم تفصیلي خبره کړې ده. په تعقیب به هم د اورټیک آرچ موقعیت، د اورټیک آرچ شروع او د ختم ساحه، او کوم شعبات چې له اورټیک آرچ نه منشا اخلي د هغې په واسطه باندې د سر او غاړې او د علوي طرف ټول ساختمانونه سپلای کېږي، دا مونږ په تفصیل سره په تیرو لیکچرو کې تشریح کړي دي. زمونږ د نن ورځې د درس موضوع ډیسینډینګ اورټا یا توراسیک اورټا ده. مونږ د اورټیک آرچ په رابطه باندې دا خبره کړې وه چې اورټیک آرچ په علوي میډیاسټینوم کې د مانابریوم سټرنی د نیمایي سفلي برخې شاته د دې اناټومیک موقعیت ته معنا دا ده چې دا د ښي طرف ته دویم سټرنوکوستال جاینټ له شانه شروع کېږي، اول د تراخیا په قدام کې او بیا د تراخیا په چپ خوا کې تر سټرنل انګل برابر ساحې پورې په علوي میډیاسټینوم کې دا ادامه لري. د سټرنل انګل په رابطه باندې مونږ ویلي وو مخکې کوم خیالي خط چې هغه له سټرنل انګل نه شروع کېږي او د څلورمې توراسیک ورټبره تر سفلي کناره پورې رسیږي، دا میډیاسټینوم په دوو برخو باندې ویشي چې پاسنۍ برخې ته علوي میډیاسټینوم او لاندنۍ برخې ته سفلي میډیاسټینوم وایي. نو د اورټا دا برخه چې مونږ د ډیسینډینګ اورټا په نوم باندې یادوو، د اورټیک آرچ په ادامه د سټرنل انګل برابر ساحې نه شروع کېږي په پاسټیریر میډیاسټینوم کې چې دا د سفلي میډیاسټینوم برخه ده، ښکته سیر کوي د دولسمې توراسیک فقرې تر سفلي کناره پورې. چې کله د دولسمې توراسیک فقرې سفلي کنار ته ورسیږي، هلته په ډیافراګم کې د دې دپاره یو سوری ده چې دا سوری مونږ د اورټیک اوپننګ په نوم باندې یادوو. د دې سوري له لارې نه شریان ښکته کېږي بطن ته، په بطن کې د شریان نوم کاملا تغیر خوري، بیا مونږ د توراسیک اورټا یا د ډیسینډینګ اورټا په نوم نه، بلکې بیا مونږ د ابډامینل اورټا په نوم باندې یادوو. دا شریان په صدر کې څه شعبات ورکوي او د دې شعباتو په واسطه باندې مشخصې ساحې سپلای کېږي. معنا دا ده چې تاسو دلته په دا تصویر کې هم ګورئ چې په هره خوا کې تنه نه عدده پاسټیریر انټرکوستال شریانونه منشا اخلي، له درېیم انټرکوستال سپیس نه واخله تر یولسم انټرکوستال سپیس پورې. د دې معنا دا ده چې د اولی او دوم پاسټیریر انټرکوستال سپیسونو لپاره یو شریان په هره خوا کې د سوپیریر انټرکوستال آرټری شعبه ده، چې سوپیریر انټرکوستال آرټری د کاستو سرویکل ترنک د برخو له جملې نه یوه برخه ده. یعنی معنا دا ده چې پاسټیریر انټرکوستال آرټری اول او دویم دا د سوپیریر انټرکوستال شریان شعبه ده، او سوپیریر انټرکوستال آرټری خپله د کاستو سرویکل ترنک له برخو څخه یوه برخه ده. نو له درېیم نه واخله تر یولسم پورې پاسټیریر انټرکوستال شریانونه له د نهه انټرکوستال سپیسونو لپاره دا په هره خوا کې له ډیسینډینګ اورټا یا توراسیک اورټا نه منشا اخلي. د دې نه اخوا ته د مرۍ د سپلای لپاره هم یوه شعبه ورکوي چې دا شعبه یې مونږ د ایزوفاجل برانچس په نوم باندې یادوو. یعنې د مرۍ کومه برخه
چې هغه خپل په توراسیک کمیټه کې ښکته سیر کوي د هغې د سپلای لپاره د زوفاجل شعبې په نوم باندې شعبه من شاخلی او د دولسمې پختې نه لاندې یوه شعبه په هره خوا کې ورکوي د سبکوستل شعبې په نوم باندې او په عین وخت کې دوه عدده لفټ برانشل شعبه ترنه من شاخلی د چپې خوا لپاره او ورسره د پریکار د سپلای لپاره پریکاردیل شعبات ورکوي او د میډیاسټینل ساختمانو د سپلای لپاره ترنه میډیاسټینل شعبات من شاخلی د حجاب عجز د صدري سطحې د سپلای لپاره مې یوه شعبه ورکوي چې دا شعبه موږ د سوپیریر پلینیک ارچی په نوم باندې یادوو. نو فکر کوم چې د نن ورځې لپاره به همدومره بسي.